بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه کورس شروع کړی او د بزنس انټیلیجنس ډایرکټریټ اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي ان انفارمیشن ټیکنالوژي ډپارټمنټ اف خیبر پښتونخوا په تعاون سره په دغه کې که تاسو خیال وکړو په تیر لیکچر کې تاسو ته به که تاسو نه یې کتلی 𝓬𝓫 بټن تاسو ته میلاو شي. په تیر لیکچر کې مونږ د سټرکچر او د انسټرکچر ډیټا په منځ کې چې کوم مطلب د ډیفرنس په دغه چې کوم دلته د ډایګرامیټیکل ریپرزنټیشن دی په دغه کې مونږ ډیفاین کړل چې د سټرکچر څه کریکټریسټیک یا فیچر دي او د انسټرکچر څه کریکټریسټیک یا فیچرز دي. اوس په مخکې نیکسټ سلاید له لاړ شو. که د سټرکچر او د انسټرکچر ډیټا په منځ کې مونږ سره راځي سیمي سټرکچر ډیټا. که دلته مونږ دا ډیفاین کړو نو سیمي سټرکچر ډیټا دا مونږ سره داسې چې کوم ریجټ سټرکچر دی یا فارمیټس دی دا نه کنفرم کوي، بلکې په دغه کې مونږ سره مختلف قسم ټیګز یا مارکرز او درومي چې کومې مونږ سره د ډیټا چې کوم ایلیمنټس دي دغه د سیپاریشن لپاره یوز کیږي. مختلف قسم مارکرز یا ټیګز وي، اصل کې دا ټیګ بیس ډیټا سټرکچرز وي مونږ سره. که مونږ اگزامپل ویل کو د سیمي سټرکچر ډیټا ولا نو مونږ سره 𝐒𝐴𝐸 فایل دی، جاوا سکرپټ آبجیکټ نوټیشن چې مونږ ورته جیسن یو دا مونږ سره جیسن فارمیټ کې کیدای شي. دغه نه علاوه مونږ سره په بیسن فارمیټ کې وي. دغه نه علاوه مونږ سره NoSQL بیس ډیټابیسز چې څومره هم دي نو دا مونږ سره چې دی مونږ سره سیمي سټرکچر ډیټا ده. نورمالي سیمي سټرکچر ډیټا چې کومې مونږ سره په NoSQL بیس ډیټابیس کې را درومي نو په دغه کې مونږ سره د 𝐒𝐴𝐸 په شان دی د جیسن فایل په فارمیټ کې مونږ سره ډیټا سټوریج کیږي. او NoSQL بیس چې کوم ډیټابیس دی په NoSQL ډیټابیس کې مونږ سره نورمالي چې کوم فیمس DBMS دی دا دغه قسمه سیمي سټرکچر ډیټا مینټیننس لپاره مونږ سره ریډس کیسنډرا دغه نه علاوه MongoDB دا مختلف قسم شی دي دا DBMS دي چې په دغه کې مونږ د سیمي سټرکچر ډیټا د کېښود شی کو مطلب د سټوریج لپاره کیپیبلیټي پیدا کوو. یا مونږ چې کله مونږ غواړو چې په سیمي سټرکچر ډیټا د سټوریج لپاره مونږ ډیټابیس استعمال کړو نو مونږ سره دغه ټولو نه فیمس چې کوم DBMS دی چې کوم مونږ سره استعمالیږي نو MongoDB ډیټابیس دی. اګه مونږ کریکټریسټیک وکړو نو دا ډیر زیات فلیکسیبل دی او نورمالي دی مونږ سره ډیر ایزیلی چیک کیږي پارس کیږي. که مونږ د دغه کمپیریزن د انسټرکچر ډیټا سره وکړو نو انسټرکچر ډیټا په نسبت باندې مونږ سره چې کومه سیمي سټرکچر ډیټا ده نو دا مونږ سره ډیر ایزیلی پارس کیږي ایز کمپیر ټو انسټرکچر ډیټا. بل دا چې مونږ سره کومه دا ډیټا ده دا ډیره په ایزیلی د سیستم او د ډیټا په منځ کې انټرچینج کیږي. دغه نه علاوه که مونږ وګورو نو دا ډیټا مونږ سره نورمالي مونږ سیمي سټرکچر ډیټا په ریلیشنل DBMS کې هم سټور کولای شو، په نون ریلیشنل DBMS کې هم سټور کولای شو، خو ریکمنډډ د سیمي سټرکچر ډیټا د سټوریج لپاره مونږ سره نون ریلیشنل DBMS ته چې کوم مونږ سره MongoDB دی. دا نه بعد مونږ که دلته وکړو دی مونږ سره د سیمي سټرکچر څه فارمیټ دی. فار ایگزامپل مونږ دلته چې وکړو په کرلی بریسز باندې یو څه شی جوړ کړلو یو آبجیکټ یو جیسن آبجیکټ هم جوړ کړلو. مونږ سره دا څه دی ډاکومنټ دی ډاکومنټ 1 نورمالي په سیمي سټرکچر ډیټا کې لکه څرنګه مونږ سره په سټرکچر ډیټا کې چې کله ډیټا په کوم ځای کې سټور کیږي مونږ ورته ریلیشن یا ورته مونږ ټیبل یو نو په سیمي سټرکچر ډیټا کې چې په کوم ځای کې ډیټا سټور کیږي هغه مونږ ریلیشن یا ټیبل نه بلکې هغه مونږ یو ډاکومنټ یو. نو په یو ډاکومنټ کې مونږ سره مختلف قسم ریکارډز راتلای شي. نو دا مونږ سره د کسټمر ریکارډ دی چې د کسټمر ID ده د کسټمر نیم دی. اوس کا نیم مونږ سره څه وي دا اصل کې په دوه ویلیو باندې بیس دی. مونږ سره دلته څه دا کی ده او دا مونږ سره د کی ویلیوز دي. کی مونږ سره نورمالي د لیبل لپاره استعمالیږي او ویلیو دا غ لیبل ریلیټډ کومه ویلیوز وي. فار ایگزامپل کسټمر ID دغه یو ډیفالت نمبر هم ملاویږي په چې شي کې په MongoDB کې خو که تا ول خپل باندې ویر کړلو نو دا به تاسو سره څه شي ډیفالت چې کوم یا به ورایډ شي. نورمالي ډیفالت مونږ ځکه ورایډ کوو چې که په بعد کې مونږ سرچینګ کوو د کسټمر ID په بیس باندې نو دا مونږ سره که ډیفالت وي نو ډیفالت مونږ ته پته نه لګي چې سیستم کوم نمبر اساین کړی دی. دغه نه علاوه که دلته وکړئ که تاسو سره ملټي سټرنګ نیمز وي یا ایډرس دی ملټي نو دا تاسو څه کړای شو دا مونږ سره ډیر فلیکسیبل ډیټا پریزنټیشن یا ډیټا سټوریج دی. په دغه کې مونږ سره مطلب دا چې په یو ډاینامیک ما یو سټوډنټ چې ډاکومنټ جوړ کړلو او په هغه سټوډنټ ډاکومنټ کې ما د کسټمر ID نیم ایډرس دغه نه علاوه
چې کومې موږ سره دغه کانفیډنشل فایل دی او دغه نه علاوه فرست آرډر دا چې شی وکړلو دا ما پکې سیو کړل. په نیکسټ کې زه چې شی کوم په نیکسټ کې ورسره زه ډیټ اف برث د یو بل په دغه سیم چې کوم ما د کسټمر کوم یو فایل جوړ کړلو په دغه سیم کسټمر ډاکومنټ کې زه که وغواړم چې زه پکې ایډیشن د څه شي وکم د جنډر وکم د ډیټ اف برث وکم نو دا ټول پکې موږ سره چې شی دا پکې موږ سره پاسیبل دي. نو په سیم کې بغیر د څه شي د فزیکل سټرکچر اصل کې موږ ویلی شو چې دا موږ سره سکیما لیس ډیټا پریزنټیشن او ډیټا سټوریج کیپیبیلیټي موږ له راکوي چې کومې موږ سره د سیمی سټرکچر ډیټا ده. ښایي دغه نه بعد موږ سره بیا ډیټا ډیوایډ شوې ده په کوالټیټیو ټایپ کې او په کوانټیټیټیو ټایپ کې. نو کوالټیټیو ډیټا دا مې موږ سره د ډیټا مطلب یو ټایپس دی چې کوالټیټیو ډیټا موږ هغه ډیټا ته یو چې کومې موږ سره ډسکریپټیو وي یا موږ ویلی شو چې کوالټیټیو ډیټا موږ هغه ډیټا ته یو چې کومې موږ سره کنسپچوال وي. څه مطلب موږ سره نارملی دا ریپرزینټ کیږي په ټیکسټ کې یا په کیټګریز کې. فار ایگزامپل کیټګرایزیشن یې شوی دا موږ سره چې دی دا میل کیټګري دا فیمیل کیټګري دا بیوټي دا موږ سره چې دا بلیک دی دا ډارک بلیک دی دا وایټ دی دا ډارک وایټ دی. نو مختلف قسم کیټګریز موږ سره انټیلیجنټ او دغه نه علاوه موږ سره ان انټیلیجنټ دا اوس څه کیټګرایزیشن دی داسې قسمه ډیټا ته موږ یو کوالټیټیو کله هم چې موږ سره یو ډیټا د یو انټیټي یا د یو آبجیکټ څه شی کی هغه کوالټي موږ سره ډسکرایب کوي نو داسې قسمه ډیټا ته موږ یو کوالټیټیو ډیټا. فار ایگزامپل موږ سره کوم ایگزامپل ورکو د کوالټیټیو ډیټا د کسټمر د یو سپیسیفیک پروډکټس یا د سرویس په اړه کې موږ سره کوم ریویو راشي نو هغه ریویو ته موږ ته موږ یو کوالټیټیو ډیټا یا په بعضې ټیم کې د یو سپیسیفیک انټرویو نه بعد موږ سره چې راشي ډیټا راشي نو هغه ډیټا ته موږ ته موږ کوالټیټیو ډیټا میرټ لیست موږ د یو سپیسیفیک پوسټ لپاره چې کله جنریټ کړو نو موږ په څه شي باندې په کوالټیټیو ډیټا په بیس باندې مطلب دا موږ مختلف قسم چې د دغه کومه ډسکریپټیو کوالټیز دي کنسپچوال پراپرټیز دي یا موږ چې یا مختلف قسم د کوم نالج بیس دی هغه موږ د هغه کوالټي وکړو د هغه کوالټي مطابق موږ دا مارکو یخ په بیس باندې موږ سره چې وشي د انټرویو په بیس چې کوم ترانسکریپټ جوړ شي نو ته موږ کوالټیټیو ډیټا دغه نه علاوه اوپن اینډډ چې کومه سروې مختلفو شیانو په باره کې اوپن اینډډ سرویز وي نو هغه سروې ته موږ مطلب دا اوپن اینډډ سروې هغه سروې ته یی چې په کې څه فکس کوېسچنیرز نه وي بلکې د یو سپیسیفیک ډومین یا د یو سپیسیفیک ایریا په باره کې هر سړی د خپل انفارمیشن یا د خپل نالج مطابق ریسپانس ورکولی شي نو داسې قسم هغه ته موږ اوپن اینډډ سروې یو. نارملی مختلف قسم کریکټریسټډ او کوالټي ډسکرایب کیږي په څه شي کې په کوالټیټیو ډیټا کې دا نون نیومریک او د موږ سره اکثر څه شي وي اوبجیکټیو نه وي بلکې دا سبجیکټیو ډیټا وي. موږ سره نارملی ریکوایرز وي مختلف ټیکنیکس چې موږ څه وکړو کنټینټ انالایز کو په تھیمیټکس انالیسس پروسیسینګ کې نو موږ د یو سپیسیفیک تیمز ریلیټډ ډیټا کلیکشن کړی وي او هغه کلیکشن په بیس باندې موږ تھیمیټک انالیسس وکړو او یخ په بیس باندې بیا موږ مختلف قسم کیټګرایزیشن یا مختلف قسم چې کومې موږ سره مختلف ریویو بیس هغه پروسس کې امپروومنټ وي نو موږ راولو. دغه نه بعد موږ سره روسي کوانټیټیټیو ډیټا کوانټیټیټیو ډیټا موږ سره نارملی دا نیومریکل ډیټا وي نو نارملی دا د مختلف کوانټیټي د مایر یا د کوانټیفیکیشن لپاره استعمالیږي. فار ایگزامپل نمبر اف سیلز موږ سره څومره شوی دی پرفارمنس موږ سره میټریسز چې کوم دی مطلب دا کی پی آی تاسو سره به کی پرفارمنس انډیکیټر نو کی پی آی کې نارملی دا موږ سره په کوانټیټیټیو ډیټا کې راځي مطلب دا چې کله زه ګورم زما میټریکس څه شی دی چې په پر ډے باندې فار ایگزامپل دا سپیسیفیک پروډکټ څومره نمبر اف کوانټیټي دا سیل شولو نو دا موږ سره چې دا پرفارمنس میټریکس شول یا دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم فاینانشل چې کومه ډیټا وي نارملی کوانټیټیټیو ډیټا موږ سره په نیچر کې اوبجیکټیو وي او دا نیومریک وي سټیټسټیکلی چې کوم مختلف قسم سټیټسټیکل انالیسیس دي دا مختلف سټیټسټیکل انالیسیس دا موږ سره بیسټ دی چې موږ سره مختلف سټیټسټیکل انالیسیس په استعمال شي په کوانټیټیټیو ډیټا باندې. کوانټیټیټیو ډیټا چې کومه دی موږ سره ریپرزنټیشن کې دی شي په مختلف ګرافیکل چې کومې موږ سره ویژوالایزیشن دي په چارت فارم کې په ګرافس فارم کې په ټیبل فارم کې انفوګرافیک چارټس په بیس باندې
دغه نه علاوه مختلف قسم د چارټس مختلف ټایپس دي، د ګرافس مختلف یا په میپس کې. نو داسې قسمه ډیټا چې کومه موږ سره په دغه مختلف فارمیټ کې پریزنټیشن پاسبل وي، داسې قسمه ډیټا ته موږ څه یو، داسې قسمه ډیټا ته موږ یو کوانټیټیټیو ډیټا. خو بیا موږ سره کوالټیټیو ډیټا او کوانټیټیټیو ډیټا کمپیریزن دی. ګوره موږ سره کوانټیټیټیو ډیټا، موږ اول د کوانټیټیټیو ډیټا چې کوم ده لکه نارملی کوانټیټي په بیس باندې چې کومه ډیټا وي دا موږ کوو ایکسپلین کوو، بیا د په کمپیریزن کې موږ سره چې کوالټیټیو ډیټا. My friend is 5 feet and 7 inch tall. نو که موږ وکړو دا موږ سره زموږ د فرند چې پراپرټي ډیفاین کوي in the form of quantity 5 feet to 7 inch. دا دواړه موږ سره numerical quantity. They have size 6 feet. دا 6 feet دا موږ سره چې دا یو quantity ده. They weight 63 کیلوګرام یا kg. نو دا 63 kg دا موږ سره چې شو دا quantity شولو. My best friend has one older sibling and 2 younger sibling. نو دا موږ سره چې شو دا 1 older sibling او 2 younger sibling دا موږ سره quantity شولو. یا my best friend live 20 miles away from me. نو دا 20 miles موږ سره چې شولو دا موږ سره quantitative data شو. They go swimming 4 times a week. 4 times a week دا موږ سره چې شولو دا ډیټا چې کومه دا موږ سره کوانټیټیټیو ډیټا ده. که اوس موږ کوالټیټیو ډیټا وکړو، my friend has curly brown hair. curly brown curly یو پراپرټي شوه، یو کوالټي شوه، براون بله پراپرټي شوه د څه شي د هیر. they have green eye. they have green eye. green eye موږ سره چې شو دا موږ سره پراپرټي شوله. my best friend is funny. funny دا موږ سره چې شوله کوالټي شوه. loud دا موږ سره پراپرټي شوله کوالټي شوله. and good listener دا موږ سره کوالټیټیو پراپرټي شوله. they can also be quite impatient and impulsive at time. نو impatient او impulsive دا دواړه موږ سره چې شول دا موږ سره qualities دي. my best friend drive a red car. a red car او drive دا دواړه موږ سره شي quality دي چې دا ډرایورز دی او دغه نه علاوه کارز ورسره شته او red color کې کار دی ورسره. they have very friendly face. friendly موږ سره چې شولو دا یو quality شوله. contagious laugh. contagious continuous موږ سره مسلسل چې کوم کس هنسموک وي نو ته موږ contagious laugh یو. نو دا موږ سره مختلف قسم د فرند کوالټیز دي او دا موږ سره د فرند کې مختلف قسم کوانټیټیټیو پراپرټیز دي. یو کوالټیټیو پراپرټیز دي او بل کوانټیټیټیو پراپرټي دي. نو هوپفلی چې په دغه لیکچر کې موږ د ټایپس د ډیټا او دغه کوم اگزامپلز وو د کوم ځای کې استعمالیږي او مقصد یې څه دی چې دا تاسو ته کلیر شوی.